بعد خلک وی وی د عالمانو سکړی دی مې دا کې یو ناپوه او جاهل سړی او کافر او نو ټیک تا هو او خيار دی دا خبره نه کوي هغه دا دین تعالی را ورساو کنه د حضور پاک نه سور لا سوا کالو شو کدی عالمانو خدمت نه وکړي دا ارسب اوس ختمو والله کا عقیده بده خراب وا عمل بده خراب وو گفتار بده خراب وو کردار بده خراب وو حالت بده ټول ګډوډو دا شکر دے چې دا مونږ خپل عقیده او خپل عمل او خشتا اخلاق لرو زما قسم دے دا علم او دا عالم برکت دے او دا ډیر محنت دوی کړی دے زمونږ دا احادیثو کې بعض استادان دی امام مسلم رحمت اللہ علیہ یو لوی عالم تیر شوی دے او یو کتاب یې لیکلی صحیح مسلم مونږ په مدرسو کې هغه ښودلی کېږي امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب دے بخاری شریف اگی پس دویم نمبر مرتبہ لری نو چاہتے دا مسئلے تپوسو کو نو دا اگا یو حدیث یا مسئلہ نو دے اگا پس کتاب راواغشتا وگا کتاب اور پس گوری خواہ کی وہ سر دا کجور و تیلے پرتاوا نو کتابم گوری مسئلہ پا کی گوری او یو یو کجورم خوری کتاب گوری یو یو کجورم خوری لگیا دی کتابم گوری یو یو کجورم خوری مسئلہ پیدا شوا خوچے پیدا شوا دو نا پزان نا پیدا دم را کجور خوڑا لے وے چی دا آگے کجور دا لاسا غریب وفات شو پزان نا پوئی دا پدے علم پدے طلب کے دم را وسا شوق کے ہو دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ زوی دا شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ اگر لگیا دے درس حدیث کئی او دا اغا زمانہ وچی شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ اخیری زمانہ وا بالکل اخیری وقت نو دا حدیث و دا درس پا دوران کے اوبو غختے حالکتے ورش زمانگ دا کور نمال اوبر اولا حالک راغ دروازے والا او آوازے وکا ویش عبدالعزیز صاحب تگے دے اوبا غوالے اوبرا کے درس بن کرے دے شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلی اخوزان لیو لوی دا علم غرو احادیث ہندستان و پاکستان تا دی سڑی روڑی دی زمان چی سمر دا حدیث و استازان دی دا غی دار و مدار دا سند دقا دی دتا زمان سند رسی گی او دا اگر نا برا بیا اگر دا عرب و دا شیوخونا احادیث دقلل او ہندستان تی روڑن ہندستان و پاکستان یو وطن و اگر زمانہ کی نو چی اوازی ووری دا ویش عبدالعزیز سے ابتگی دے او دا حدیث و در سے بن کا او جی لگی اوبا والا راکے شاہ ولی اللہ سے بے اوہو افسوس دا کورم علم لال ختم شو علم ختم دا کورنا دا حل دے دا حدیث و در سے بن کا اوبا پس اہلک را لے گی دمرا بیادہ بھی اللہ او زمانگ دا حدیث و طریقہ دا استادانو چی دے با درس نہ بندی ہر سوک میں علمہ چراغی دے با خب آرام ناستی چی ازگار شی بیا با سر خبری کئی دے با دا دنیا دا کار دا پارا دا رزق و دا دوڑے دا پارا دا عبو دا پارا درس نمعطل کی درس با نبندی خپل درس با جاری ساتی البت کو دیر ضرورت تے لگا بعد وقتی او انسان جب او چی گی او درس نشی کولے او دا تقریر دوران کی یا دا درس دوران کی گوٹ کئی نو دا بیلا خبر دا درس بن کو بغواری اوہو بس ادب ختم کورنا میں دے علم جنازہ ہوا تھا نو بی بی وطوے صبر ہو کا ذر فیصلہ مکاوا صبر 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 جو ذر فیصلہ ہو نکے نو بیرا واغشتی جام کے واچھو لے او سرکے پا کے واچھو لے سرکا چھو بو کے واچھے او بت رویشی او سرکی سر دا او بو خوندم بدل شی پتے لگی سرکے واچھو لے الک لے ورک ورش دا او بو علیہ وسا شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ و بوس کے لئے در سے جاری اسات چھے کور تر آگے نو مور تے تپوس سکا بچی تگی وی او مور دیر جات تگیو نو او بو پسی دے لک رو لے گا و درس تے بن کا وی مور دیر تگیو ما واقعی او بو پسی میں لک رو لے گا وی او با دے اس کے لئے وی او وی سنگا وی او با بے کنا وی خوان دے سنگا وی دا او بو وی یو شان دے اسکل یو شان میں اسکل وی سپکی زیادتی خون مندو کنا وی اس پاندے نیم پیشے وی شاہ ولی اللہ سے ابتے ہوئے وی بچے دا کور نہ دے دا علم جنازہ حضرت نہ دا ہوتے
نه دوته بچی د انتهایی تګیو زکه او بغوختې دي سخت ضرورت ورتا زکه او بغوختې دي دومره تګې دي چې په اوبو کې د سرکې په خوندم نه دی پېښوي ما ورته سرکه واچولا چې کده ویلو چې د اوبه خو ترخی دي دا خو تروی دي د دې خو خوند بدل دی معلومیږي دا چې د تنده به معمولي وه دې تندې نه بغیر هم سبق ویلی کېده بیا مناسبه نه وه او چې دې د سرکې په خوند پوی نه شو په اوبو کې په ترشی پوی نه شو نو پته ولګېده چې دې دومره تندې اغشتې دی چې دې غریب په ځان نه پوهېږي نو حضرت دومره تنده کې چې اوبه سړی ونس کې درس به څنګه کوي دا زمونږ کابر دی دې د علم خدمت کړی دی دا اسانه خبره نه ده دغه رنګې دنیا کې چې سړی اوسیږي نو دی به ډوډۍ هم خوري دی به اوبه هم څکي دی به ځان له کور هم جوړوي دی به د ګرځېدو دپاره ځان له اوښ اس موټر هم استعمالوي د خیټې دپاره به دی تجارت هم کوي دی به ځمکه هم کري خو دی مقصد نه دی مقصد یې څه دی مقصد دا دی چې په دنیا کې په سړي د الله ر طرف نه یو امتحان دی دنیا د امتحان ځای دی مقصد دا دی چې ته د الله تابعداري کوې او که نه کوې لیږل یې مقصد دی هغه د الله تابعداري ده الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون انسان او پیرې ما دې له لیږلی دی چې دې زما تابعداري وکړي او ما یاد کړي زما عبادت وکړي اوس عبادت چې څه له لیږلی دی انسان دا هغې یو څو بنیادي څیزونه دي یو عقیده ده چې دی به عقیده درسته ساتي دی به الله مني یو به مني د الله ټول صفات به مني او چې د الله کوم صفات دي هغې کې به خدای له شریک نه مني دی به پیغمبران ټول مني او بیا زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی به د ټولو نه اخیری پیغمبر مني دا بره دا عقیده ای کتابونه به ټول مني او قرآن به د خپل عمل د پاره اخیری کتاب مني دی به د آخرت ورځ مني دی به قیامت مني حساب کتاب به مني جنت دوزخ به مني او مرگ به مني او د قبر عذاب به مني او دا بره د ایمان چې دا زه څه کوم دا ټول د خدای علم کې دي دا عقیده شوه دا علم به که دی عقیده کې لږ فرق راغی دی به کافری مسلمان بنی بیا د هغې نه پس عبادات دی منځ دی روجه ده زکات دی حج دی جهاد دی دا عبادات دی دا عبادات به دی کوي عباداتو نه علاوه بل یو څیز د هغې ته معاملات وایي دی به خرید و فروخت د شریعت مطابق کوي دی به تجارت د شریعت مطابق کوي یو بل سره جون تیرول یو بل باندې شی اغیشتل خرسول خیراتی ورکول په بیا اغیشتل اجاره شوا اشر شو دا ټول سیزونه د شریعت مطابق به دی کوي او بل سیز دی چې د ګناه نه به ځان ساتي کوي وکړه نو بیا د غلا دپاره خپله سزا ده د قتل دپاره خپله سزا ده دې نه به هم ځان خبری اوس دا ټولې خبرې دي نه علاوه نورې ډېرې خبرې دي د شریعت دې پورې محدود نه دی دا مې یو څو اهم اصول درته وخول دې باندې به مونږ په څه پوهېږو دا عقیده به ته چا نه زده کې دا به په څه زده کې دا عمل به ته دا مونځ او دس روجه زکات حج حلال حرام به د کوم ځای نه ته زده کې دې دپاره الله پیغمبران راولېږل او دې دپاره الله کتابونه نازل کړل او د ټولو پیغمبرانو اخیری پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راغی هغه نه پس بل راتلی نشي خبره ختم نو رسول الله مبارک فرمایي چې زمانه پس بیا خلیفگان دي خلیفگان څوک دي عالمان چې دا ما کوم څیزونه تاسو له دروړل دا به تاسو تر قیامت پورې بل پیغمبر نه راځي په دې به تاسو مولیان پیئ عالمان بم پیئی عالمان با پا قرآن زدکی تا با پویئی عالمان با حدیث زدکی او تا با پویئی عالمان با دا پیغمبر تعلیمات زدکی او تا با پویئی پا بلا طریقه تا پویده نشه
سوال نه پیدا کی چې ببل طریقه باندې ته پوه شي. یو سړی چې د ګاډي ډرایور زده کوي نو بیا استاد نه دې زده کولی شي؟ که بیا استاد وروخت ګاډي ته او چابي پې تاو کړه او هغه خپله زور ورکړه نو یو لس پنځلس به بېغمه کړي. گاڑی بہم زیت رسولی زن بہم وجلی پنزشبک بہم مقبرے تم رسولی نکی کی بے دینا چی استاز ور سرکین استاز ور تا چلو خیر چی بچے دا سے بچے لاس بدا سے تاویخ پا بدا سے لقے او خدا دا غبر سوا توی لکی گی گیر بر دا سے بدلے استاز نبز دکی بے استاز نکی گی سوال نہ پیدا کی گی چی ہوئی کی یا یو سلی دے او اگا دکان یو سلی استے دے او دیوی زمالک ڈاکٹر ایما او دکان دا غزے اوباسی زمالا کو ڈاکٹر ستا ہوئی خوب دکان اوباسا نو او بس خلق و لعلاج کوا نو چے استازی او شاگردی نیکلے بلچا سرا بلس پنزل لسکال ٹریننگ او کورس نیکلے چانے ازدکل نیکلے نو خوکا یو استنے چالوالا نو بیغم بے کی زان سر دے بیا خواہ کے دا کپنونو دکانمو کی او دا کزو او دا مسلو دکان نمزان سرو کی ولی چی خوج دی با خلق دقا رنگی زمارونو چی دا دا دنیا پوٹی پوٹی سیز دا استاز نا بغیر نشی کولی گلکاری واللہ که دا استاز نا بغیر زدکی نشی زدکولی خام خواه و تا با گوری چل بزدکی دیاری با که اغا تا با چل زدکی اغا برا تا مزیا و اغا سال خینو چل بزدکی یو نال اصل نال وال بید استاز نا نشی کولی دا دین دا دومر لوی طریقی با بید استاز نا سنگ زدکی بے دا عالم نہ بس سنگ از دکے دا مونگ نہ پویو عالمانو قسم دے دا دا خدے او دا رسول دا طرف نہ دا دین مشران دی مونگ تا دین خی مونگ تا عقید خی مونگ تا اخلاق خی مونگ تا عمال خی مونگ خدے ترسی بے دا استاز نہ سوال نہ پیدا کی گی چی ہوشی دا زمونگ بد قسمتی دا چی مونگ خپل بچی عالمان نہ جوڑو دا دنیا دا پار خپل بچی نہ تاجر جوڑوم دا تی ڈرائیور جوڑوم پی خوشحالے گم دتی مستری جوڑوم تی خوشحالے گم دتی انجینئر جوڑوم ولی پیسے پہ گٹم پہ خوشحالے گم دتی سرکاری افسر جوڑوم خود مولانا جوڑوم دامات ضرورت نے او زیاد گند شیخ کاری علمو کے پا بچو عالمان جوڑ کے بچی زما قسم پا خودے دا علم دمر برکات تی یہ دمر برکات دبل شنشتا دے خبر خودا ڈوڑا ہے دکن خلق ویا لکا دا بچے دا سی زیتا ورولم چی دا در دوڑے پیدا شی واللہ باللہ تاللہ درے قسم میں دیتا خوڑا چی دا رزق او دا دوڑے او دا عزت او دا روخ سے حض مداری اللہ غشتنا دا مانگ دا مشران قمقلو دا خیار خلقو دیر محنت کردے دے